فیسبوک، ټیک ټاک، یوتوب او نورې ټولنیزې رسنۍ اوس مهال پر هیواد کې وتړل شوي، مګر دا هر څه د استفادې وړ دي هغه وخت کله چې تاسو VPN ته لاسرسی ولرئ. پر دا ویډیو کې تاسو ته یو غوره VPN معرفي کوم د کوم نوم چې دا پروټون VPN. مګر د دې څخه وړاندې راځو د VPN پر زیانونو باندې خبرې کوو. هغه VPN ادرسونه چې غوره نه دي کوم زیانونه لرلی شي د خپل ځان سره. ګرانو ملګرو راځو هغه زیانونه چې یو VPN د خپل ځان سره درلودی سي. لومړی ستاسو شخصي ډیټا پر نورو خرڅول. هر هغه څه چې تاسو پر انټرنټ کې ګورئ یا پرې سرچ کوئ دوی ته معلومات کیږي او یاد معلومات دوی په نورو شرکتونو باندې د پیسو پر بدل کې خرڅوي. دوهم خورا زیات اعلانات ښودل. ستاسو پر موبایل باندې زیات اعلانات راځي او دا هم یو باعث د ستونزو جوړېدی سي. دریم ستاسو د انټرنټ سرعت خورا راکموي. څلورم ویروسونه خپرېدل. VPN د لارې ډېر په اسانۍ سره ستاسو ډیټا خرابېدی سي د ویروس د لارې. او پنځم دا چې هیکرانو ته په اسانۍ سره زمینه برابرېدی سي تر څو ستاسو کمپیوټر، ستاسو لیپټاپ یا ستاسو موبایل در هیک کړي. پر دا ویډیو کې زه تاسو ته د یو VPN سپارښتنه کوم د کوم نوم چې دا پروټون VPN. د تیرو 2 کالو راهیسې زه ورڅخه استفاده کوم او 4 کاله کیږي چې پلی سټور ته راغلی. د آیفون، کمپیوټر او انډرايډ موبایلونو لپاره شتون لري. پرایویسي خورا خوندي ده. 90 هیوادونه پکې شامل دي. 4000 څخه زیات سرویسز لري. د انټرنټ منیمم کیپیسټي 5000 ده. دا چې څرنګه کولی شو پکې خپل ځان لپاره اکاونټ جوړ کړو پر دا ویډیو کې درته معلومات درکوم. ویډیو بالکل سکیپ نه کړئ. ګرانو دوستانو د همدې اپلیکیشن لینک د ویډیو په ډسکرپشن کې موجود ده. کولی شئ ډېر په اسانۍ سره یې ډاونلوډ کړئ. د ډاونلوډ کولو وروسته راسئ همدا اوپن کړئ. کله چې تاسو پر اوپن باندې کلیک واخلئ دغه ډول یو صفحه ستاسو مخ ته راځي. تاسو باید د ایمیل له لارې یو اکاونټ په پروټون VPN کې جوړ کړئ. راځو په کریټ ان اکاونټ باندې کلیک اخلو. تاسو خپل ایمیل ادرس ولیکئ. زه دوستانو لیکم. ګرانو دوستانو د لیکلو وروسته په نیکسټ بټن باندې کلیک واخلئ. ستاسو ایمیل ادرس ته یو کوډ یا یو پاسورډ لیږل کیږي 8 عدده. تاسو راسئ دوستانو هماغه راواخلئ او بیا په وریفای اپشن باندې کلیک واخلئ. ګرانو دوستانو زه راځم دا کوډ کاپي کوم. د کاپي کولو وروسته دلته راځم. کله چې تاسو ګرانو دوستانو زه دا کوډ کاپي کوم له هغې وروسته په وریفای اپشن باندې یو کلیک واخلئ. کولی شئ دې ځای کې خپل ځان دپاره یو نوی پاسورډ ولیکئ په دې ډول باندې. ګورئ دوستانو 121212 8 عدده پاسورډ ورکړئ. ګرانو دوستانو په دغه ډول باندې تاسو هم یو پاسورډ انتخاب کړئ. بیا په نیکسټ بټن باندې کلیک واخلئ. تاسو لیدلی شئ دوستانو زموږ دغه اکاونټ یا دغه ID په دې VPN کې جوړه شوه. تاسو لیدلی شئ کریټینګ یور اکاونټ، سکیور یور اکاونټ او همدارنګه نور معلومات په دې ځای کې شتون لري. کولی شئ دا هر څه لږ ذره وخت نیسي تر څو دا تکمیل شي. دغه کوم VPN چې سپارښتنه یې ما تاسو ته وکړه پر دا ویډیو کې کولی شئ پر یوټوب کې نورې ویډیوګانې هم پرې وګورئ او همدارنګه معلومات یې ترلاسه کړئ. تاسو لیدلی شئ دوستانو We will never log your internet activity or share your information with third parties. یعنی موږ ستاسو معلوماتو ته په هیڅ ډول لاسرسی نه لرو او نه نورو اشخاصو سره شیر کوو. په کانټینیو اپشن باندې کلیک واخلئ او ګیټ سټارټډ باندې کلیک واخلئ. ګیټ VPN پلس کولی شئ تاسو پریمیم ورژن هم ترلاسه کولی شئ خو موږ یې په پری ډول باندې کاروو. بر هغه شي اپشن کلیک کئ. دا دی دوستانو موږ او تاسو غواړو دا په پری کې وکارو. تاسو لیدلی شئ دوستانو VPN کنیکشن موږ لپاره جوړ شو. په دغه ډول باندې تاسو کولی شئ خپل لوکیشن ته تغییر راولئ. ګورئ کنیکټ اپشن باندې کله چې تاسو کلیک واخلئ دا کنیکټ کیږي خو د دوستانو دا نه کنیکټ کومه ځکه ما الریډي یو VPN اوس مهال کنیکټ کړی ده.
په دغه ډول کولی سئ له دې VPN څخه استفاده وکړئ. لاندې سیټینګ برخې ته چې راسئ ستاسو اکاونټ ښودل کېږي، ستاسو معلومات کوم چې دي هغه دلته شتون لري. همدارنګه کولی سئ په دې ځای کې تغییرات هم راولئ. کولی سئ که چیرې ستاسو انټرنټ کمزوری وي پر هیوادونو کې چینجز راولئ. کنټریز ته راسئ، ګورئ افغانستان پکې شتون لري. کولی سئ تاسو بل هیواد انتخاب کړئ. یونایټډ سټیټ انتخاب کړئ. که چیرې بیا صحیح کار نه کوي کولی سئ بل هیواد انتخاب کړئ، ځکه پر دې VPN کې 90 هیوادونه شتون لري. نو دا دوستانو زموږ د نن ورځې ویډیو چې څرنګه کولی سو غوره VPN ته لاسرسی پیدا کړو، پروټون VPN څنګه استعمالولی سو. که ویډیو معلوماتي وه حتمي لایک ورکړئ او زموږ دا چینل باور لټون در سره لازمي سبسکرایب کړئ. ملاویږو پر بله راتلونکي ویډیو کې. تر بیا ښه وخت ښې چارې. الله مو مل شه.